د کرنیزې پرمختیا صندوق یوه مالی اداره ده چې د هیواد د کرنیز سکتور د پیاوړتیا په موخه بزګرانو د کرنیزو توکو پروسس کوونکو او کرنیزو سوداګریو ته نیغ په نیغه او یا هم د مالی او غیر مالی منځګړو ادارو له لارې اسلامي مالی تمویل او تخنیکي مرستې وړاندې کوي. صندوق د خپلو سیمایزو دفترونو له لارې د هیواد ګوټ ګوټ کې د کرنې د پیاوړتیا په موخه مالی او تخنیکی خدمتونه وړاندې کوي، چې له امله یې د ډیرو هیوادوالو په اقتصاد کې د پام وړ بدلون راغلی دی. د صندوق ستره موخه د هیواد د کرنیز سکتور وده او پراختیا ده، او له همدې لارې غواړي ګرانو هیوادوالو ته کاري فرصتونه برابر، خوراکي توکي تأمین او اقتصادي پرمختګ ته لاره هواره کړي. د هیواد بزګران د کرنیزو توکو پروسس کوونکي کرنیز متشبثین او سوداګر کولای شي چې د خپلو سوداګریزو فعالیتونو د ودې او پراختیا په موخه د کرنیزې پرمختیا صندوق له اسلامي مالی تمویل او تخنیکي مرستو ګټه پورته کړي. د کرنیزې پرمختیا صندوق ستاسې د کرنیزې سوداګرۍ ملګری.